د ایران د پولادو کارخانه کې اور لګیدلې د ایران په کرمان ولایت کې ځای سرچینې د زرند ایرانیانو په نوم پولادو کارخانه کې د اور لګیدو خبره کوي د ځای سرچینو په خبره اور د چاودنې غږونو سره یو ځای د یک شنبه د سهار لومړی او ساعتونو کې ولګید د زرند ولسوال علي صادق زاده وای اور کنټرول شوی او ځاني توان نه لري نوموړي فارس خبریا جان ستویلی د شو موادو د وتلو له امله اور لګیدلی دی دولتي رسنۍ وایي اور وژونکو تر شلو ګړیو ډیر ساعتونه بیړۍ کې د اور په مړه کولو تیر کړل د زرند ایرانیان پولادو کمپلیکس د ایران د پولادو صنعت اړوند شرکتونو برخه ده چې د 2021 کال د جنوري پر 15مه د ډونالډ ټرمپ د واکمنۍ وروستیو کې د امریکا بندیزونو نوملړ ته ورزیات شو تیره چهارشنبه د تهران سویل ته په تنګویان تیلو چانځی کې اور ولګید او د پنجشنبه په ورځ بیا زیات شو عراق کې دوه بې پیلوټ الوتکې ویشتل شوي د عراق پوځ وایي د هغې هوایي اډې پر فضا دوه بې پیلوټ الوتکې ویشتل شوي چې امریکایي ځواکونه پکې دېره دي یو میاشت مخکې هم پر دغه پوځي اډه په وسلو سنبالې بې پیلوټه الوتکې حمله کړې وه د عراق پوځ په یو اعلامیه کې ویلي دي د آر ای ایم سي په نوم د امریکا د پوځ دفاعي سیستم تیره شپه پر ځایي وخت 12:30 بجې د عین الاسد پوځي اډې پر فضا د دغو بې پیلوټه الوتکو د ویشتلو لپاره فعال شو د مئی میاشتې پر 8مه هم دغه هوایي اډه د یوې بې پیلوټه سارون کې الوتکې لخوا ویشتل شوې وه چې ځاني زیانې نه و اړولې د یمن حوثیانو د سودی پر خمیس مشید پوځي اډې برید کړی د یمن حوثیانو چې ایران یې ملاتړ کوي د سعودي عربستان په جنوب کې پر خمیس مشید پوځي اډې د بې پیلوټه الوتکې په واسطه حمله کړې ده دا خبره د حوثیانو یو ویان ټویټر کې کړې او ادعا لري چې حمله بریالی وه خو د سعودي عربستان په مشرۍ پوځي ائتلاف وایي د دې الوتکې مخه یې نیولې او ویشتلې ده تر دې 3 ساعته مخکې د یمن چارواکو ویلي و چې د دولت تر ولکې لاندې مارب ښار کې د حوثیانو لخوا په ویشتل شوې بالستیک توغندي لږ تر لږه 12 کسان وژلي او 15 نور ټپیان کړي دي توغندي د مارب ښار په روزه سیمه کې د تیلو یو ټانک په نښه کړی و د یمن د اطلاعاتو وزیر ویلي په دې حمله کې مړه او ټپیان ملکیان دي